کرسے بولے سیٹ پی دی چی پما دی وکڑ پتا اوشا والا دی مڑا شلوی دی اوگاڑا خیرونا وادہ دا فخی پی غور ندے وادہ دا فخی پی غور ندے او خویند دی ودی پی غورو نرا کوی زما وے دادا توایا خوشحال نیم دا ناکام جون کوما پیا ام دیر سلام وایا دا غریبی می ورتم وایا لی.